نن سبق کی من سنت الہی باندې خبر کو کم کتاب چې تاسو ټول مرګلو سره شریک کړي شوی دی هغه د حجت الله البالغه خلاصه ده. او دا ټول سبق نن چې موږ وایو هغه کتاب کی دا په یو نیمې صفحې کې دی، و دا هغه صفحه هم دومره وړه ده چې هغه په یو لاس کې پټېدلی شي. او موږ به د هغه لږ خپل انداز سره تشریح کوو. موږ ته به نن بیا دا پته ولګي چې په دې کائنات کې فیصله د الله رب العزت څنګه کیږي. خو چې موږ دوکه نه شو، د موبایل ته څه پته لګي چې دې کمپنی څنګه جوړ کړی دی، که دې موبایل کې ډېر زیات هم مصنوعي ذهانت و آرټیفیشل انټیلیجنس واچولی شي، دې نه باوجود دی د کمپنی هغه کوم میکانیزم دی دا هغه ته نشي رسیدلی. زمونږ مثال دومره موږ بې معنا او مړه او بې حسه خو نه یو، خو د الله رب العزت دغه قدرتونه لامتناهی دی، بے حد دی، دید وجہ نمونگو تنشو رسید علی. خو قرآن و حدیث نکم شئینا چی مونگ توازح کی گی، علماء کرام وغا طول یو زیت کردی دی، او بیا یو نتیجہ خس کردی دا قرآن و دا حدیث پرنا کی چی بدی کائنات کی دا اللہ رب العزت فیصلے پا کم بنیدون باندی کی گی. کدنن سبق مونگ سر تنن ورسول نسبانا بیا بیو دلچسپ خو لگ پیچیدہ او لگ مشکل بحث شروع کی گی. خو دا داسی بحث دی چې همیشه تاسو سوال پاتې شوی دی، او زه ګمان نه کوم چې تاسو ته چا اطمینان بخش جواب درکړی دی. سوال څه دی؟ چې دا روح څه ته وایي؟ روح په دې باندې به انشاءالله که نن موږ سبق ختم کو، سبا به موږ ورباندې خبر کو. نن بحث د سنت الهی حواله سره دی. بنیاد د قرآن مجید دغه آیت دی چې قرآن مجید سورة الفتح کې فرمائی چھ ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا، دا اللہ رب العزت پا دستور کی چھ دا کائنات انسانیت و مخلوقات و دا پارا آغا جاری کرے دے چھر تبدن با پکتا او نمومی. اوز دا اللہ رب العزت دستور سدے، او دا اللہ رب العزت دستور نبدل دلو نسم مراد دے. دا دویمه حصے کې خوب نن مونږ خبره نه کوو، خو مونږ بس صرف دومره خبره وکړو چې دا الله رب العزت دستور په دې کائنات کې څنګه روان دی. ایزانو په دې بحث باندې مونږ د ولایت درجې ته نه رسو، خو صرف دومره به تاسو ته اندازه ولګي کله چې څه کیږي. نور خو پرېږده، د کرونا وایرس حوالې سره به هم تاسو هغه شیانو باندې سوچ کول شروع کړئ چې دنه مخکې تاسو نه دي کړي. نور خو پرېږده چې په امریکا کې دلته ټرمپ راغلی دی، په دې باندې مونږ ته غور وکړي چې څه روان دي په دنیا کې. تاسو په دې باندې هم سوچ وکړئ چې په یو ملک باندې کا سونامی راځي، دغه په نتیجې کې د الله رب العزت مقصود او منشا څه دی. ذهن کې به داسې واضح نه خو مبهم شانته تصویرونه جوړېدل شروع شي. او که دا سلسله تاسو قائم وساتل، هغه تصویرونو سره تاسو خپل هغه احساسات ژوندي وساتل، نو دې پسې سلسله بیا د مجذوبیت را روانه ده. زه دا نه غواړم چې تاسو مجذوب شئ. مجذوب هغه سړی ته وایي چې د هغه حرکتونه ډېر زیات لیونی وي، خو هغه حکمت نه ډک وي. د تصوف په باب کې به موږ خبره کوو چې مجذوب څه ته وایي. خو دې وخت کې موږ د سنت الهي په باره کې خبره کوو. ایزانو موږ خبره کوله، بیګا موږ صرف د خبره لګې جوته کړې وه، کلاوه کړې وه چې په دې کائنات کې څه روان دي. دا الله رب العزت براه راست نه کوي. دا خبره تاسو ته د کفر ښکاره نه شي، د دې وضاحت کوو موږ. چې الله رب العزت به ناست وي او وسته دا وشي، پروانې به جاری کوي، وسته دا وشي. د څومره سبق چې موږ وویل، کم از کم دومره موږ ته اندازه ولګېدله چې د الله رب العزت فیصلې او دا کائنات په کوم ډول چې کار کوي، نو دا داسې نه دی لکه موږ چې سوچ کوو چې فایلونه به جمع کیږي او داسې که فایلونه جمع کیږي، که دا ټول شیونه کیږي، خو دغه ترتیب دا نه وي لکه څنګه انسان 1 2 3 4 شماري. ځکه د انسان 4 چې دی هغه 3 نه وروستو راځي. د الله رب العزت چونکه په نمبرو کې کار نه کوي، و الله رب العزت چونکه زمانی کې کار نه کوي، زمانه خو خپل ده پیدا کړی ده. الله رب العزت په مکان کې نه دی، مکان خو خپل ده پیدا کړی دی. الله رب العزت اسبابو کې نه دی، اسباب خو خپل ده پیدا کړی دی. کله چې دا ټول شوی نه وي، نو د الله رب العزت فیصلې ته په نمبرو کې نه شش 1 2 3 کې نه شش مارلی. نو د الله رب العزت فیصلې بیا څنګه دي؟ لکه څنګه د خودکار سیستم وي د کمپنیانو، یو کمپنی سره تاسو وابسته مثلا چې هغه د تاسو شوی نه وړی راوړی، او د هغه یو ایپ باندې تاسو کار کوي، نو هغه ایپ چې دی خود مختار انداز سره کار کوي. خو که څوک دا وایي چې د پیسې ماته دا ایپ راکوي، دغه دا ډېر بیوقوف وي.
یا داسی ہوئی چتا سو اے ٹی ایم تور شے او پیسے راو بس اتنا سمر بے وقوف بھی چ سڑے دوئی چھ اے ٹی ایم ما تے پیسے راک نرے اغن ورس تو ستا سو سٹرگل ستا سو پیسے ستا سو محنت ستا سو نسبت ستا سو ریسٹریشن دا ٹوٹ شینال تے موجود دی نسوک چھ دا ہوئی چھ پلکی دا کارو کو نزک دا سو شولو پلکی دا کارو کو زک دا سو شولو پلکی دا کارو کو زک دا سو شولو دا دی فلسفے مطابق دا سڑے دمرا کوتا فہم دے لگا سنگ سوک دا ہوئی چھ ارا اے ٹی ایم نے پیسے راو بستا لے خو جو خیار سڑے وی غد پتہ لگی چھ دا اے ٹی ایم دا خو صرف یو مخ دے اور اس تیو سلسلہ پڑھا دا بگی اللہ رب العزت ہم دا ہر سد پاری یو اے ٹی ایم جوڑ کرے دے مثلا ستا تن دی ماتولو دا پارا اللہ رب العزت اے ٹی ایم اوبو جوڑ کرے دا دا خوراک پخولو دا پارا اللہ رب العزت اے ٹی ایم وور جوڑ کرے دے او دا کامیابی دا پارا اللہ رب العزت مختلف الاری جوڑ کرے دی دا سمرا اسباب شدید دی مثال دا سی دے لکا اے ٹی ایم نمانا دا شور چی اللہ رب العزت دا شینا شینا سر تڑلی دی دیتا تعامل وی او دیتا لزوم وی چی او دیتا علت و معلول وی او دیتا مسبب و مسبب وی دیتا سبب او مسبب وی چی یو بل سر اللہ رب العزت دا دی کائنات چلولو دا پار دا شینا تڑلی دی خو کم شی چی کم شی سر سڑے تڑی ایزانو لکم مقناطیس هر وی شی زان طرف تا نراک آگی لرگے چھ دے مقناطیس زان طرف نہ راکا گی دا صلاحیت پکی نشتا اس کا دا لرگے ہوئی چھ دا مقناطیس ما تا توجہ نہ راکی نہ دے دی بسے جواب ور گئے درنگی دا کم آیت چھ دے چھ اللہ رب العزت دا قرآن چھ دے دا پا پمزکی و پا اسمانون و پا غرونو مان دی کرا نازل کرے وے نو دا با ذرا ذرا وے او پا دو کی دو انکار وکڑل ان یحملنا و اشفقنا منها چھ دا منگ نشو قبل والے سم مطلب د غر سم جال چې د الله رب العزت د قران د نزول د تحفظ او د حمل نه انکار وکي خدا زبان حال دی چې په دې کې هغه صلاحیت نه دی چې کوم صلاحیت هغه د حضرت القدس د مقناطیسیت د جذب کولو د پاره پکار دی نو د مقناطیسیت صرف په انسان کې نو کوم رڼا چې د حضرت القدس په قلب باندې کیږي هغه رڼا د ملای اعلی په ذریعه باندې څنګه انداز سره چې خوریږي نه د هغه رڼا د ریسیو کولو د جذب کولو د کنټرولولو د امانت کولو د محفوظولو صلاحیت دا د انسان په زړه کې دی نه د بده شخصی اکبر زړه نه د الله رب العزت هغه تجلی در اخلي او چې ته د حضرت القدس زړه نه د الله رب العزت هغه تجلی دلتا محفوظوے دلتا امانت کوے دلتا تا حاصلوے ناغد پارا لازم آدے چستا ایمانی کیفیت دا چار جی بھی نا زیاد وی کدینا کم ہوئی نو بیا بورماندی بفرنگ کئی بیا با دن شیونا پاتی کی گی بیا کلا کلا با دن گناہونا کی گی کلا کلا با سستیانی کئی کلا کلا با دن جوان مقصد دن ایری گی مانا دا دیش دی وقت کی دا ایمانی کیفیت دا کم انٹرنیٹ دے دا کم شوه دی یا کی دی شي د سې کې ډوب شوه دی ګناونو چې هلته د حضرت القدس هغه کوم د تجلیات کوم سیګنل چې دی هلته نه دی د ماحول ډیر زیات زوروري معنا دا دی چې کله ماحول ته بدل کې او دا سې زی ته شي کم زین چې د حضرت القدس هغه تجلیات اخس کولای شي د ماحول اثر دی په مکی کې یو مونږ چې د په یو لاک باندې دی په مدینه کې یو مونږ په 500 زورو دی معنا څه دی دا هغه ځایونه دي چې دا د تجلیات او مراکز دی د الله رب العزت تجلیات برای راس الترازی دا داسې دی لکه ته پاور هاوس سره موجود دی دا داسې دی لکه ته ټاور سره موجود دی د وجنه انټرنیټ الته برای راس تا ته درسي سبحان الله نو یسو مثالونه وګورئ تاسو حضرت ابراهیم علیه السلام فرمایي چې والذي يطعمني ويسقين زما رب هغه د چکل د رب تعارف کوي چېغه ما ته وبره چېغه ما ته خوراک را کوي او ما ته سکاک را کوي او بل ځای کې سوره شعراء کې دي چې واذا مرضت فهو يشفين او زه چکل مریض شمه دې ما ته شفا را کوي د دې خبرو څه مطلب دی اخو کله خپل سړی را جوړ شي کله ډاکټر ته ور شي ګولۍ وخري جوړ شي کله چې ابراهيم عليه السلام دا خبره کوي دینه مراد دغه التیمیټ سبب نو رستو چې کوم مؤثر دی هغه طرف ته اشاره ده او دا په داغه سی کیفیت کې ابراهیم علیه السلام کړی دی کله چې دغه اسبابونه نظر اخوا
الله رب العزت طرف ته تللی دی. هغه وخت کې سړی چانه یره نه کوي چې قاضي وي توره ورسره په لاس کې د ستا سر لرې کوي، خو د دې مؤثر بذات چونکې حقیقي ذات اخوا دی، نو دا به تا ته داسې ښکاري لکه یو ذره ده، لکه یو ذره ده. سبحان الله، طوفان، بیماری، تکلیف پر روان وي او ته به په مخ باندې د مسکا وي. څه وجه ده چې ته د اسبابو نه ډېر مخکې تللی، ستا تعلق هغه ځای ته شول. دغه وجه ده چې نبی صلی الله علیه وسلم یو ډاکټر ته وویل چې ته ملګری رفیق یې، والله هو الطبیب. خلکو طبیب طبیب ورته کول چې طبیب خو خدای دی، ته خو صرف ملګری. څه مطلب ملګری؟ چې مطلب شفا خو هغه ذات ورکوي، خو ته د شفا دپاره صرف د ذریعې په توګه باندې استعمالیږي. ته د خدای منشا پوره کولو دپاره داسې یې لکه ATM. خپله ترجمه کوم، سبحان الله. اندرنګ عیزانو، دا بعضو وختونو کې دا بعض احادیث چې کله مونږ ګورو، نو د دې نه که دا نتیجه سړی اخذ کړي چې بیا خو دا څه چې کېږي، دا خو هسې دوکه دي. رښتیا خو دا دی چې دا دوکه دي، خو که څوک دا ووایي چې دا خو ما نه دی قتل کړی، دا خو بس ما لاسونه وخوځېدل او دا خو وروستو الله ما په ذهن کې واچول او دا سړی ما مړ کړل او زما په کې څه جرم نشته دی. که دې نه سړی، ځکه چې مونږ اسبابونه په دا ډول باندې انکار نشو کولی. او څنګه نشو کولی؟ وجه دا ده چې د کائنات چلولو دپاره الله رب العزت څه د لزوم سلسلې جاری کړي دي. د لزوم سلسلو نه څه مراد دی؟ زه د عربي دا عبارت وایم، نو بیا مونږ ته پته ولګېږي چې دا مقصد څه دی، په دا کائنات کې څه چې کېږي، د کوم بنیادونو باندې کېږي. باب ذکر سنت الله، دا باب دی په بیان د دې کې چې دا الله رب العزت د طریقې او دستور نه څه مراد دی. هغه طریقه چې هغه طرف ته قرآن مجید اشاره کړي، دا دې آیت نه، ولن تجد لسنت الله تبدیلا، چې تاسو به د الله رب العزت په دستور کې څه بدلون پیدا نه کړي. امام شاول الله دهلوي رحمۃ اللہ علیہ د دې وضاحت کوي، وایي چې اعلم ان بعض افعال الله تبارک وتعالى تترتب على القوى المودعة في العالم بوجه من وجوه الترتب. وچ دا الله رب العزت افعال په فیصله په دغه دنیا کې، دغه په دغه عالم کې با شیونو سره تړلې دي. خو دا غد تشکیل طریقه څه ده؟ دغه عام خلق وضاحت نشي کولی، خو دا داسې شی دی چې دینه موږ انکار نشو کولی. مثلا پلنکې سړی وسوځېدل، څه مطلب؟ او ګرمو اوبو ته، یا دا دی چې اور ته پرېوتل زموږ ذهن هلته منتقل شي. بل پلنکې سړی مړ شول، او ولې بیمار یو، زموږ په ذهن کې اسباب دي. نو قرآن و حدیث عقل او نقل دینه انکار نه کوي. که څوک دا وایي چې ښه مونږ الله مؤثر حقیقي بولو، نو بیا به د اسبابو نه مونږ سترګې پټې کړو. داسې نه دی، دا هغه قانون دی چې الله رب العزت د خپلو فیصلو دپاره دا هغه مخالفت نه کوي. هغه نه مراد همدغه دی چې مثلا اور دی سبب د سوځول پرېږدي، د قانون نه بدلېږي. اوبه دی هغه بډو بول پرېږدي، د قانون نه بدلېږي. کشش ثقل دی، دا به سبب داسې نه وي، مونږ په هوا کې داسې پاو نیم پاو سیر او نیم سیر ګرځو را ګرځو لمبو بو په هوا کې، نه، خدای د قانون نه بدلوي. ظاهر دی چې په هغه کې یبوست دومره دی، خشکي پکې دومره ده چې ستا جسم هغه نشي برداشت کولی، سړی مړ کېږي. د خدای قانون دا دی چې دا الله رب العزت ATM شانته د ټولو شیونو سره دغه اسباب تړلي دي. ښه، د دې په نتیجه کې تاسو په دې خبره باندې د حدیث باندې اوس مونږ پوهیږو. کم حدیث و یاد وساته، د عمل په بنیاد باندې سړی جنت ته نشي تللی. که سړی دا وایي، نو بیا د څه شي په بنیاد باندې جنت ته تللی شي؟ جواب څه دی؟ د حدیث دی، وایي د الله رب العزت فضل او مهرباني باندې. د کوم شی نه بیا مونږ ته د عمل کولو څه ضرورت دی؟ دا بالکل داسې خبره ده چې څوک وایي د زهر مړ کول نه کوي، اصل کې خو د الله رب العزت قهر مړ کول کوي. چې څوک دا وایي چې بیا زهر څه کوم، زهر به زه اوس کم کنه، دے بازار اس کی اور دے سڑے بمڑ شی. زکر چھتا دا سوچ وکڑل چھ خدای خپل قانون بدل کی، تا پا دنیا کی ہے او پا دنیا کی اللہ رب العزت پا دی زہرو کی دا مرگ تاثیر آچوالے دے. نستا سلسلہ تا دا دنیا پا جامع کی، دا خاورو پا جامع کی را بندی ہے، پا جسم کی ہے. او قانون دا جسم دا مرگ دا پارا پا زہرو کی دا مرگ دے،
نه الله رب العزت دغه زهرو نه دې د وجې نه چې ته وایې چې حقیقي ذات خو الله رب العزت دی، دا زهر به ستا نه مړ کوي. الله رب العزت خپل قانون خلاف ورزي نه کوي. قانون څه دی؟ چې زهر به تا مړ کوي. نو نبی صلی الله علیه وسلم نو بیا دا حدیث مفهوم څنګه دی؟ بیا کوم حدیث چې ما حواله ورکړه دا خو دلته نشته دی، خو هغه نو بیا څنګه دی؟ لکه څنګه الله رب العزت د انسان مرګ زهرو سره تړلی دی، اندرنګي جنت طرف ته تګ دا عمل سره تړلی دی، عمل سره تړلی دی. لکه څنګه په اوبو کې د تنده ماتول تړلی دی، یا ډوبول تړلی دی، یا اور سره سوځول تړلی دی، جنت دغه عملونو سره تړلی دی. نه که څوک دا ووایي چې دغه عمل ما بوزي جنت ته، نه دې د دې خبرې انکار وکړل چې الله رب العزت دغه عمل سره کوم تار چې کوم تړلی دی تاغه تار نه انکار وکړل، تاغه تار نه انکار وکړل. نه تار نه چې تا انکار وکړل، نه د دغه شي طرف طبیعت هغه دغه شي طرف طبیعت توجه نه ورکوې، ستا ټوله توجه ستا نظر به محدود شي. داسې چې سړی ووایي چې د جاز په وزرو باندې الوزي، دغه دا یقین شي هغه په دې جاز کې پټرول ولې اچوي، پټرول بالا اچوي کله چې هغه د دې ضرورت او اهمیت نه خبر دی. نه کله چې ته دا ووایې چې دغه عمل ما جنت ته بوزي، نه تا اصل کې هغه پټرول نه انکار وکړل، نه ته به الله رب العزت طرف ته نه متوجه کېږي، دا عمل به کوي. اوس یو کافر سړی د نیک عمل د وجې نه جنت ته ولې نشي تللی؟ ځکه دی عمل نیک کوي، خو عمل داسې نیک کوي چې هغه دپاره دا صرف یو سبب و ذریعه ده، او دی اخواسه تار، او دی اخواسه رجسټریشن، دی اخواسه کوډ او پاسورډ، هغه ورسره نه مني. هغه دا وایي چې د عمل په خپله ښه دی بس، نه دی څوکې. هغه عمل چونکې ښه دی، او دی چې هغه کوي لکه خیرات تقسیمول شول، چا سره مرسته کول، د کوړي مریضانو سره مدد او تعاون کول، یو سړی د الله رسول به نه مني دا شیونه به کوي، هغه ته ورباندې سکون ملاویږي. خو دا سړی د دې سکون د وجې نه نورو کفارو نه به د ده سزا کمه وي، خو د هغه سکون د وجې نه چې ما دا عملونه کړي دي، زه جنت ته ځم، جنت ته به دی، دی د وجې نه ځي، ځکه چې اخوا د سره هغه رجسټریشن نشته دی. د دې مثال بالکل داسې دی چې ته دا څومره کتابونه د یو جج د پاره په امریکې کې دي، یو کورس دی، ته دا کتابونه ډبل ووایا، خو ډیګري ته وانغستله نه ته جج نشې کېدلی، ځکه چې تا سره ډیګري رجسټریشن نشته دی. و دې د وجې نه هغوی د دې خبرې اعتراف نه کوي چې ته د دې قابل یې، بې شکه ته یې نه. دا رجسټریشن منل دا ډېر زیات لازم دی. ایزانو مخکې سبق مونږ وایو، خبرونه خبره وځي بیا اوږدېږي. نو اوس یو څو مثالونه دي، او خدای دې وکړي چې موږ د دې مثالونو په تناظر کې موږ د الله رب العزت دغه قانون نه خبر شو چې په دې کائنات کې د څه روان دي، د کوم اندازې سره روان دي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: ان الله خلق آدم من قبضه قبضها من جميع الارض. الله رب العزت آدم علیه السلام چې پیدا کوو، د پوره دنیا نه یې خاوره راجمع کړله. فجاء بنو آدم على قدر الارض، نه دا انسانان چې دي دا د خاوري د خپل خپل خاوري د اثراتو پرنګ کې پیدا شوی دي. مطلب کوم خاوري چې تا کم زینا غستل شوی دا خاوري اثر به پتا کی وي. نو من الاحمر سوق سردي والابيض سوق سپين دي والاسود سوق تور دي وبين ذلك سوق نور رنگونه دي. والسهل باس خلق داسي دي چې غنرم خوې دي. والحزن او باس خلق داسي دي چې غم شغم غمګین وي که سوجه وي کنه. والخبيث بعض خلق بدباتین دی، و طیب او بعض خلق خوش اخلاق دی، د پاکیزه طبیعت مالک دی، نه د خاور و اثرات دی پکې. بعض خلق چې تاسو وګورئ دا سخکاری چې دا د ګلابو عرق چې هغه نه جوړ کې هغه نه جوړ دی، دا هغوی په خولې کې په رنګ کې په سترګو کې شایستګي ده، که خبرې نه کوي نو تا ته د هغوی بوی درځي. بعض خلک د ګلاب د پاڼو شانته وي، چې ته ورته ګورې نه تا ته خوشبو محسوسیږي او ښکاري هم درته. دوه، بعض خلک داسې دي چې هغه داسې دي لکه د ازغو جوړ دي، د ازغو د خدای نعمتونو نه خوند نه شي اخیستلی، او د هغوی په مجلس کې چې کینې هم د دنیا څومره مسلې چې دي هغه به درته په ګوته کې، ستا په جسم کې، ستا په علم کې، ستا په خاندان کې چې کوم تور داغونه دي دا به درته په مخ کې. نو کوشش کوي چې سره څه طریقې باندې ستا په سترګو کې ګوتې او ستا په خېټه کې چاړه دننه کړي. نو دا هغه مزکین اثراتي چې بعض خلکو به ته بدل کړي، خو بعض خلکو کې د بدلون څه گنجایش پاتې نه وي. د هغوی واحد حل دا دی
چې دا خلک به د نظر انداز کوي او دا په تورو سپینو په هر ځای کې داسې خلک. دویم مثال، وسأله عبدالله بن سلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا عبدالله بن سلام رضی اللہ عنہ یو ځل تپوس وکړل، وایي دا څنګه چله د ماشوم کله مور شانته وي او کله د پلار شانته وي؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ورته جواب ورکړل، اذا سبق ما الرجل ما المرأه، کله چې د ښځې کله چې د سړي د تخلیق ماده منویه غالب شي د ښځې ماده منویه باندې، نو نزال ولد، نو ماشوم چې دی هغه ځان طرف ته راکږي. و اذا سبق ماء المرأة ماء الرجل نزعت، او کله چې د هغه ماده منویه غالب شي د سړي ماده منویه باندې، نو ماشوم هغه ښځه ځان طرف ته راکږي. څه مطلب؟ دلته نبی صلی الله علیه وسلم دا جواب ورنه کوي چې خو الله داسې کوي. الله رب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ سے طرف تو اکڑا، اسباب و طرف تو اکڑا. دریم خبر، ولا ارا احدا، شاہ صاحب فرمائی چھے زن گورم چھے یو سڑے با یشک کو شک وکی پدی خبر کی، ان الاماتت تستند الى الضرب بالسیف، چھے سوک توری سرا دے چا سر لری کی و مڑی کی، سوکم دانوی دا خو اللہ مڑ کرل، سوی دا خو پلنکی مڑ کرل پا توری سرے مڑ کرل، نداغ دا مرگ نسبت مون چا طرف تکو؟ دا عقلی شیونه دی او مشاهده منی، ندی دو وجینا دا خدای قانون دا دی چی دینا تی انکار نشه گواله. او اکلو سم، یا دا دی چی سڑه زهر اخری، ندا مرگ نسبت مونگ زهرو طرف تکو. و ان خلق الولد فی الرحم یکون عقیب صب المنی، یا دا دی چی ماشوم با علا پیدا کی چی سڑه وادو کی، و دا غم ماده منویه یو خاص تعامل او تخالط سراخ پل زیت و رسی، وان خلق الحبوب والاشجار، وان درنگی چې دانې را پورته کیږي را زرغونیږي یا ونې را زرغونیږي، یکون عقیب البذر، دا رستو د دنه کله چې ته دغه تخم وکړې، والغرس، یا دا دې چې ته ونه خخه کې وسقي وغت ته اوبو ورکې. سو کوم دانو دغه الله رب عزت دا سې کړي، ځکه دا الله رب عزت دغه حقيقي سبب دی، رستو خو ته دي اسباب نستر کی پټولې نشي، کته سترګي پټي کې نه ته مشاهده نه انکار کوي. نو الله رب العزت داغه طریقه ده په کائنات کې جاری ده او دین سو کې انکار نشي. کدي خبر نه عايزانو مون خبر وې، نو ما چرته په یو مجلس کې مثال ورکړې او دا زما ذاتی مشاهده ده چې په یو گاډي کې هغه خې مدرسې کې ما سبق وویل، مونږ ناستو نه تبلیغی جماعت ولا خلکو، نه یو کس ویل چې اوه مخامخ کور وګوره مخامخ کور، وې دام زما پلار جوړ کړې خکنا دا او ډېر نه تعارف خپل کول چې کوم ځای کې مونږ تلې راغلی یو کنه. نه بل مرګره وته وې وې ګوره، د ایمان د کمزوري علامت ته شته وې دا زما پلار جوړ کړې و، داسې وې چې الله رب العزت جوړ کړې دی، دا الله رب العزت تا پلار خو یو سبب و صرف. دا خبره سمره خوږه ده، اوس د دې خبرې ضرورت نه و، دې خبرې ته نه مونږ غلطه ویلی شو نه مونږ صحیح وته ویلی شو. دا خو بالکل داسې خبره ده، وایي دغه دا لیټ داسې کوي چې دغه چې د بجلی ولګي، وایي نه نه دا دې سره نه لګي، دا په دې کې اصل کې کرنټ دی، او دا کرنټ چې دی دغه ونډ نه جوړ شوی دی یا سولر نه راغلی دی یا دا د چې اوبو نه راغلی دی، د دې سلسلې څه ضرورت دی؟ بټن ووایي چې دغه لیټ بل شي، بات ختم. نو مونږ چونکې د الله رب العزت د کوم اسبابو لزوم په دې کائنات کې چې جاري دی دې فلسفې نه خبر نه یو، نو دې د وجې نه غیر منطقي غیر معقولې خبرې مونږ شروع کړو چې شریعت وړو د دې تقاضا تا نه کوي نه. ولأجل هذه الاستطاعة جاء التكليف وأمروا ونهوا، أو دغ هغا حقيقي شيء دي چو بكم شيكي دكم شي صلاحيت وي، نو الله رب العزت أغا كار أغا شي تحوالا كده دي، نو بحيواناتو كي چو غوري بإنسان كي دغا صلاحيت وي، نو الله رب العزت إنسان مكلف كلو چي دا كار تكوا ودا مكوا، غوائي تا بيزي تا وسبيتي ندي ولي دار نا، أغا تي خبل سبيتي سبيتوب حوالا كده دي، خرتي خرطوب حواله کړی دی، خو انسان ته انسانیت حواله کړی دی چې په دې خبره باندې ته پوهېږي. و جو ویزو بما عملو، او انسان ته بدله هم د دې عمل ملاویږي، دا نشي ویلی چې دا خو زه بل چا مجبور کړی یم. اوس دا کوم عناصر دي چې یو کار کیږي عايزانو؟ کله کله خو سبب موجود وي او کار ونشي، سبب موجود وي او کار ونشي، د دې وجه څه ده؟ د دې یو خاص وجه ده عايزانو. د دې کتاب عبارت وایم نو مونږ ته بیا وضاحت وشي. که سړی وایي چې دا کار داسې کیږي، دا بالکل داسې ده چې یو ځای کې یو سبب موجود وي
خو نتیجه الله رب العزت اخذ نتیجه الله رب العزت هغه سره ونه تړي زدا غلی غلی چې کېږم دا دې دوجنه کېږم چې کله چې درنه خبره ته اسانولو کوشش کوي او تا غا اصطلاحات هم نه پرېږدې نو سړی بیا مشوش شي. خو زه په دې خبره خوشحاله یم چې د خبرې تاسو دپاره ګرانې نه دي. نو فتلک القوا کوم قوتونه چې په دې کائنات کې د الله رب العزت د فیصلې د نفاذ دپاره موجود دي کارګر دي نه هغه څنګه دي؟ نمبر ایک خواص العناصر و تبائعها. یو عنصر دی مثلا خاوري کې چې شی دننه کې خاوري کې صفت د خیانت ته د خاوري صفت ته او بل عنصر دی دا اوبه چې په ټیبل باندې واچې د محدودیږي نه دا چې څومره وس لري دا به خوریږي. اور بل عنصر دی اور چې بلکې دا به سوزولم کوي او دا به برم زور کوي. هوا هوا خوریږي خالی زیړ کوي. د فلسفو په نسبت باندې وایي په دنیا کې چرته خالی زی نشته دی. دغه د خلا تصور خلکو وایي د خلا ده که نه د فلسفو په نسبت کې خلا نشته دی. هغه وایي چرته چې خلا وي هوا یې ډکوي. د دې د وجې نه وایي د خلا وجود محال دی. دا د فلسفو په کتابونو کې لیکلي دي. دا صرف مسلم فلسف نه بلکې په دې باندې برتر رسل برګسان اندرنګي برکلی دومر باندې خو هغه مباحث طرف ته اوس په دې وخت کې تاسو نه بوزم. د مغرب فلسفر چې کوم دي دوم بشماره بهترین اجزا دریافت کړي دي. خو زه خفه کېږم په دې باندې کله چې داغه وجود دریافت مسلم ساينټیست ساینسدانانو اول کړی دی او دو تینه خبر دي دوغه کریډیټ هغوی ته نه دی ورکړی. دا ډېره د تکلیف خبره ده او په دې باندې دوی پوهیږي. د انګریزي شي لازم ژبه ده د بین الاقوامي دور کې اسلامي حوالے سره د کردار ادا کولو لپاره خدای دوی کې علما کرام دي طرف ته نوې نسل زموږ متوجي شي. داسې نه چې زموږ مسلمانان کوم متوجي شي د قران او د حديث علم نه بغیر کوي. د مسلمان هم خو چې متوجي شي هغه د مغرب د دریافتونو او د فنونو او د علومو پر رنگ کې رنگ شي هغه ته دا پته نه وي چې دا کوم شی زه کومه زما وروستو سرمایه موجوده ده. نه داسې خلک چې هغه قرآن او حدیث ته خبر وي به حیثیت مسلمان د ساينس او د فزیکس او د طبعیاتو د دنیا کې قدم کی دي سبحان الله د تبخکاری شي د تب خپل سرمایه ښکاره شي چې دا خو زما ابا او اجداد دي چې د تخې مې کرلې د فارمولو نه که ته موسی خوارزمي لري کې نه دا کمپیوټر ته نشي ایجاد کولی ځکه چې هغه زیرو ایجاد کړی موسی خوارزمي چا هم دغه کړی موسی خوارزمي ته نه دی ورکړی. زیرو ون زیرو ون د کمپیوټر ژبه ده کنه چې زمونږ هر یو کمانډ چې دی دی د خپلې ژبې کې بدلوي او بیا هغه مونږ ته جواب راکوي. دا خو ما صرف یو ورکوډه شاندې مثال درکړل. اندرنګي عدسه اندرنګي د اپریشن چې کوم آلات دي او اندرنګي د فلکیاتو حواله سره چې علماو کوم کار کړی دی مستقله موضوع دغه طرف ته مونږ نه ځو. خو ما عرض کولو مقصد دا دی چې یو خاصیت په دې کائنات کې چې کوم موجود دی دا د عناصرو دی او د یو عنصر اثر نه ته انکار نشي کولی چې غیر چې ته ضرورت نه زیات هم ایماندار شي. اورې جی دې ته زه جهالت وایم دا ما نه دی کړی دا الله کړی دی. جی دا کار داسې پلنکی وکړل دا پلنکی نه دی کړی دا الله کړی دی. دا خبره څومره ته پوهېږې دا خبره خو صحیح ده خو دا خبره څومره د جهالت ده. دا د الله رب العزت هغه لزوم نه چې کوم کائنات کې خدای جاری کړی دی د خدای قانون ولن تجد لسنت الله تبدیلا دا ته دغه نه انکار کوي او په خپل لړکی ډېر زیات متقی او پرهیزګار دی. کدی خبرې باندې ظلمونه اصل نه پاړم. دا د کرونا وایرس وبا چې خوره شوله بعض علما تقریرونه شروع کړل چې تاسو بیماری نه یریږي او د خرو شانته مو خلو ته کوری اچولی دي. دا د یو شیخ الحدیث خبره ده. تاسو خلې ته کوری اچول دي تاسو ایمان کمزورې دي. مان راځي د کرونا وایرس ولا ما سغه کا پغهګه شي او زما مد تاسو ته بخلې دي. دا منبر نه دی خبره کوي. دې ته جهالت وای او بل طرف ته زما به شمار پښتانه سرونه سرونه دي ناس دي او سره ته خوځوي او ګيري ګلاس وای داسي بیا د ته ترقی ته مچانه ته کوي بیا ایزانو د شینه بیا خفکی سړی بیا و سړی دا وای چې بسې د توکل ضرورت او بیماری خماته سن شو هغه دا اوس دا یو پانم نه نیم پانم نه دا یسو ټکیم نه دي چې ته دا وای چې د چرته قران او حدیث کې موجود دي. وځ دا زموږ موضوع نه ده چې نبی صلی الله علیه وسلم متعدی امراض وبباری کې څه فرمایلی دي.
خو هغه یو خبره زده کړې وي او بله خبره هېره کړې وي. که نبی صلی الله علیه وسلم یو موقع باندې فرمایلی دی چې یاره یو بیماری چاته نه لګي، دوی د هغه پس منظر نه دی معلوم کړی. ځا که د دې مطلب دا وي چې بیماری چاته نه لګي، نو مطلب دا دی چې نبی صلی الله علیه وسلم په وینا کې تضاد کنټروډکشن نشته دی. په بلې موقع کې دا ولې وایي چې هلکه تا باندې پلنکي بیماری ده او ته ما سره لاس مه لګوه او ستا بیعت ما وکړلو، نبی صلی الله علیه وسلم دا ولې وایي. نبی صلی الله علیه وسلم بل ځای کې دا ولې وایي څوک چې د پلنکې پلنکې مرض وي نو هغه به دوه نیزې لرې ودرېږي. اوکې، درېیمه خبره، نبی صلی الله علیه وسلم دا ولې فرمایي چې کله د کوړي مرض وي ته به د هغه زخم تم داسې په زیره باندې نه ګورې ورته. د دې خبره خو د دغه ځای ډاکټرانو هم نه ده کړې چې یاره په کتلو باندې هم ته متاثر کېدلی شي. نبی صلی الله علیه وسلم دا ولې فرمایي چې یاره یو وخت بیمار وي نو هغه صحتمند وخانو سره مه تړې. نو موږ صرف هغه یو حدیث کتلی دی چې نبی صلی الله علیه وسلم دا فرمایي چې یاره یو بیماری بل چاته نه لګي. نبی صلی الله علیه وسلم دا خبره چې کومه کړې ده د دغه ځای کې کړې ده چې ته دا ووایې چې د عمل ما جنت ته بوزي، نو نبی صلی الله علیه وسلم دا هغه موقع ده سړی ووایي چې عمل نه د خدای فضل دی، مطلب صرف عمل باندې تکیه مه کوه، عمل نه شاته الله رب العزت دی چې دغه اے ټی ایم تا ته جوړ کړی دی د عمل اندرنګي. دغه هغه خلکو عقیده سمواله، کوم خلکو خیال داو چې د بیماری په خپل الوزي او موږ په دې کائنات کې د دې عناصرو محتاج یو، نو نبی صلی الله علیه وسلم دغه عقیده سمول غواړي چې اصل کې الله رب العزت په دې کې تاثیر راشولې دی. نه تاسو خپل سترګې د الله رب العزت ذات نه پټوي ما چې هغه تاسو ته معلوم وي. تضاد ختم شول، نبی سړی د جهالت خبرې نه کوي. بیا عیزانو دویمه خبره، ومنها الاحکام التي اودعها الله في كل صوره نوعيه، واندرنګي هغه احکام دي چې الله رب العزت د هر یو مخلوق صوره نوعيه کې اچولې دي. څه مطلب؟ چې بيزوي دغه به یو شکل وي، د غوا به بل شکل وي. نو بيزي سره خپل کار تړلې دي، غوا سره به خپل کار تړلې دي، ګډي سره خپل کار تړلې دي، انسان سره خپل کار تړلې دي، ونې سره خپل کار تړلې دي، درنګي نمر سره، سپوږمۍ سره خپل کار تړلې دي. نکا سمندر کې چکل تموج پیدا کیږي، تموج لهره پیدا کیږي، دا عموما پسوی دا 13 14 باندې وی کله چې سپوږمۍ دا پوجوبن باندې وی. خلک وی شهر د پستورو کې اثرات وی او کنه وی. ناو یو ټیل می، تاسو ماته وای چې سپوږمۍ کې دا اثر شته دی که نشته دی چې هغه په سمندر کې تموج پیدا کوي؟ دا ورځ چې راځي نمر راخره شي، نو ورځ راشي دا د نمر اثر شو کنه شو. اندرنګي په پل فروټ کې چې کومه شیرینی پیدا کیږي دا د موند وجنه پیدا کیږي، دا د دې اثر شو کنه شو. اندرنګي سوریا چې کوم ستار دی د هغه چې راخکره شي هغه سره د آفتونو تعلق دی، او نبی صلی الله علیه وسلم پخپل فرمایلی دی دا د دوی اثر شو کنه شو. بل بعض وخت کې د ګوتې لکه خلک غمی استعمالوي کنه، چې هغه غمی ستا په غوي هغه باندې تار کېدی وي، بیا ته اور لګونه او تار نه سوځي، دا د دې غمی اثر شو کنه شو. اندرنګي بعض غمی داسې وي چې کله تنور باندې تار وټې لګولې وي، د غمی ورته نږدې که داسې درز روټې ښکته وغورځېږي، دا د دې اثر شو او که د دې اثر نه شو. بعض غمی داسې دي چې هغه ته وسکن ډایرکټ مړ کېږي، ته دا د دې اثر شو که د دې اثر نه شو. عیزانو بعض غمی داسې دي چې هغه تا ته میلاو شي، هغه نشاندهي کوي د دې خبرې چې دلته سونه موجوده ده. بعض غمی داسې دي چې هغه نشاندهي کوي چې دلته ګندک موجود دی، نو او دغه باندې باقاعده ریسرچرز کار هم کوي چې کوم ځای کې پارا هغه سپینه شانته اوبه چي داسې هغه درانه شانته چي خو سړی نیولې نه شي. آی ډونټ نو واټ یو کال اټ، پارا، اوبه، ګندک، خاوره، او بیا په دې کې یو خاص سفر او رګ دا چې خپل سفر مکمل کی او په کلونو کلونو کې هلته هغه ماحول کې دا پات شي او دا هغه سټیم و باپ ماحول دوی ته ملاو شي، دینه سونه جوړ شي. او د وخت کې میګرو په دې باندې بدهاش کار کړی دی چې بیا اصلي سونه څومره وي، په کې ملاوټ څنګه وي، په دې کې دغه کوم تارونه چې کوم ګرځېدلي دي په دې غرونو کې د دې فیصله څنګه کیږي. نو آرکیالوجست باندې خو پیږي، موږ خو صرف دغه تور یو سور ټکي زده کړي وي، نو موږ ځان ته ځان داسې شیخ شیخ کوو په دې باندې خبره ټوله نه چې دا موږ سبا نه دې باندې کار شروع چې لکه ته خو تکړه یې راځي چې سونه لټو که نه شي، نه چې دا د جهالت خبرې دي. خو دا دومره ده چې اجزای دغه دي، نکه څوک دا وایي چې نه نه دغه الله رب العزت دې د وجې نه خر نه بزو پیلا شمه نه،
دا ته دغه د صورت نوعی نه انکار کوي نه جی دا ته بیزی او خوانه ولا شه خر نه ملا شه مثال خبره ته کوم اندرې کوم کار چې ته اوبونه اخلې دا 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 ته خاورې نه مه اخله دا وایي چې دا خو الله رب العزت ذات دی زه به خاوره خورمه او زما به تنده ماتیږي دې سره دا د الله رب العزت کوم سنت کومه طریقه کوم اصول کوم دستور چې په دې کایناتو په دنیا کې روان دی دا د دې نه مخالفت دی دوه خبرې شولې عزانو دریمه خبره کله کله کېدی شي عناصر موجود وي یو عنصر وي د هغه یو اثر دی مثلا اوبه خاوره او هوا او اور یا یو ځای کې صورت نوعیه دی هغه نه باوجود یو کار داسې ونه شي د دو د شکل مطابق ونه شي پوه شه چې دا کار بیا هم د لار بزت د قانون مطابق وشول خو بل رګ بل تاثیر بل تار ورباندې زورور شول دا دریم تار څه شی دی ایزانو دریم تار د عالمی مثال دی نه که موږ عالمی مثال نه وویلی په دې خبره باندې مونږ نه پوهېدلو کله چې په دنیا کې څومره هم چې دي دا اولنی ځل نه دي عالمی مثال کې د دې کوم تصویر جوړ دی د عالمی مثال کې دغه تصویر تقاضا کوي دغه ریکوایرمنټس دادي چې د کار د داسې وشي نو بعض وخت کې یو سبب تقاضا کوي خو دې سبب باندې د عالمی مثال هغه تصویر زورور شي نو یو کار ته وایي چې هر د خدا سې کېدل پکارو بس د خدای قدرتونه دې داسې ونه شول نو پوه شه چې ستا دماغ اسبابو طرف ته وو او دلته الله رب العزت بل یو سبب وچلول چې هغه سبب غیر مرئي و انویزبل و او دغه عالمی مثال نه و نو ومن احوال عالم المثال والوجود المقضي به هنالك قبل الوجود الارضي چې دا فیصله د عالم مثال په غو تصویر کې موجوده و چې دا کار د اوشي په دنیا کې نو دغه د تقاضې د وجنه هغه تقاضا زوروره شوله د تقاضا همیشه زوروره کیږي نه همیشه نه کیږي کله چې الله رب العزت ته مطلوب وي والله رب العزت یو بل نتیجه غواړي چې هغه نتیجه په دې سبب کې پخپل موجود نه وي نو الله رب العزت عالم مثال مؤثر کې په دې شي کې او د دې هغه جهت او رخ بدل کی دا بالکل داسې دی لکه ته کرکټ کوي چې او ته بهر وځې او یو داس ګین چوت کې داسې کنه ته وایې چې دا چرته دغه سټېډیم نه بهر غورځيږي هوا مخالف وي د ګین بر وی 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 او ګراوند کې دنه پاتې شي او ته کېچ یا داسې شي کنه چې ته ګین وه خو هغه دومره ټایمینګ سره ته وه چې هوا هم ستا موافق ده او تا دومره ګین نه ویلې چې دا ګراوند نه بهر وځي خو د هوا د وجنه ګین تی شي او بهر لاړ شي اسباب صرف ورکوټ باندې مثال مدر کوه ایسان سلورمه خبره او دام تاسو ویلې ده چې یو شی په خواصو کې نه دی په طبیعت کې نه دی په صورت نوعیه کې نه دی په عالمی مثال کې دغه غا تصویر مکمل نه دی خو ادعیه الملأ الاعلى بجهد هممهم لمن هذب نفسه او سعى في اصلاح الناس وعلى من خالف ذلك چې د ملأ اعلی فرشته د دې د کائنات کې د صلح د بهتري د ترقی او د امن او د روحانیت ماحول پیدا کول د لپاره مسلسل چې الله رب العزت په شان کې دعاګو دي الله رب العزت په اسبابو کې نوې تاثیر واچوي د دې فرشتو دعاګانو د وجنه هغه کار ستا په وهم او ګمان کې نه په بل ډول باندې وش اوس به تاسو پیږی په خبره باندې چې د دعاګانو مطلب څه دی دعاګانو مطلب څه دی د یو داسې سفارش دی چې خود دعا داسې نه چې موبایل م چک کوي اخو دي خوم ګوري ګيري کوم لاس وې دعا م کوي دا اسی لوبي دي دا اسی لوبي دي ا پاسورډ ملاول غواړي د ملای اعلی و هغه پر څنګه ملاويږي هغه پاسورډ کې دي شي یو رسو تر جو ونی سي بیا ته ولام به بیا ته توبو بس بیا د سړي حق ادا کړي او بیا ته میګو اوس پیو ته خوراک ورکې د غریبانو سره مرسته وکې توبو بس او به کوم دعا ته کوي کنه تلارا د ملای اعلی سره رب تا قائم کړل وس د ملای اعلی په ذریعہ باندې د شخص اکبر په غا زړه کې ته هغه خیالات پیدا کولې شي دغه خبره څنګه کیږي وای د مظلوم سړي دعا نه یریږي ځکه چې دغه دعا د عرش لاندې आवाज پیدا کوي د دې دعا عرش ته رسي ولې عرش ته رسي چې د مظلومیت د عجز د انکساری یو زره شانت چې زه خصم نه یا الله بل سبب د دې ټول ختم شي اسباب ټول بند شي اسبابونه د ډایرک او خبر شي نه یو مظلوم سړی چې کله خیره کوي یا دعا کوي د ولایت پرنګ کې کوي دی ولی نه وي خود نه اسباب دروازې ټولې بند وي دی وخت چې د دعا کوي
دا د عرش سره مخاطب وي، د عرش سره مخاطب وي عزام، سبحان الله. نو پنځمه خبره ومنها دا تار څنګه لګي کنه جی، تار څنګه لګي. نو ومنها الشرائع المکتوبه علی بنی آدم، شریعت چې قوم باندې راځي دا څنګه راځي. فرض کا که خور سره واده کول ګناه دی، آدم علیه السلام په زمانه کې ولي کېدل؟ کوم شی چې هلته رواو وس ولې نه روا شول؟ الله رب العزت د حرمت خپلې خور سره د حرمت د تار د دې شریعت ته میلاو کړی دی چې خور او کې تار دا شول چې دا حرام شول، هلته دغه تار نه میلاو. بل مثال در کوم، یعقوب علیه السلام چې هغه ته نوم بني اسرائیل دی، قرآن هم وایي چې الا من حرمه الا ما حرمه بني اسرائیل علی نفسی، چې الله رب العزت حلال او حرام شیونه واضح کړي دي، خو بعض شیونه داسې دي چې تاسو په خپله ځان باندې حرام کړي دي. نو یعقوب علیه السلام ویلو که زما دا کار وشي نو زه به د اوښ غوښه نه خورم. چونکې هغه یو نیک سړی و، د یعقوب علیه السلام هغه اراده، هغه نظر او منت، هغه د ملأ اعلی او بیا د عالم مثال په ترو باندې دا شریعت وګرځېدل، هغه اراده داسې شوله چې هغه لینک بدل کړل، د حلال شي لینک بدل شول او هغه نه حرام جوړ شول، چې د هغه ټول امت دپاره هغه بې حرام شول. بل خبره ده، نبی صلی الله علیه وسلم سه سړی راغلو ته پوښتنه کوي چې دا حج الیامنا هذا ام للابد، دا به مونږ هر کال کو فرض دی او که دا به یو ځل کافی دی؟ نبی صلی الله علیه وسلم جواب ورنه کړو. جواب ولې ورنه کړل؟ ایزان زمونږ ټیم پوره دی خو دا خبره لازمه ده، ختموم یې، ضروري ده دا خبره. نبی صلی الله علیه وسلم جواب ولې ورنه کړل؟ ولې چې حج کې چې کوم انوارات دي نبی دینه انکار کول نه غوښتل، او بل په دې باندې هم نبی صلی الله علیه وسلم پویدل چې کدا وایم چې دا هر کال د پاره دین خلق په مشقت کې واجولې شي. نبی صلی الله علیه وسلم د دې په ځای باندې سړی ته جواب سو ورکړل، کله چې بار بار دا خبره کوله نبی صلی الله علیه وسلم خوشاله نه وو، او دی فرمایل چې ډیر بد دی هغه سړی چې دغه د وژنه یو حکم کې سختی پیدا شي. دې کال وکړو هر کال تا باندې نشته ویل، ځه مختصر خبره وکړه. که اوس نبی صلی الله علیه وسلم د حج په باری کې توجه به حیثیت نبی دی ته ورکړی و چې دا فرض دی، هغه عمل سره د فرضیت تار اټی شوی وی. پنځم مثال در کوم، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لولا ان اشق علی امتی لامرتهم بالسواک عند کل صلاه، کما ته دا یره نه و چې زما امت ته بګران شي نو ما به مسواک کول هر موز دپاره فرض ګرځولی وی، نو ما به د فرضیت تار مسواک سره تړلی وی، خو ما داسې ونه کړل. شپږم مثال، نبی صلی الله علیه وسلم کله چې وکتل چې دا خلک راځي تراو کې شرکت کوي نو دوه درې ورځې وروسته تراوی نبی صلی الله علیه وسلم بیا ونه کړلې. ولې؟ نبی صلی الله علیه وسلم تراوی کول مسلسل هغه سره به د فرضیت تار لګېدلی وی. نو دغه الشرائع المکتوبه علی بنی آدم فانها سبب ثواب المطيع وعقاب العاصي، دغه کله سبب وګرځي د ګناه او د ثواب. عزیزانو آخری خبره، ومنها ان يقضي الله تعالى بشيء، کله کله په دې کائنات کې فیصله څنګه کیږي چې الله رب عزت یوشي فیصله وکي، چې د یوشي فیصله وکي. فرض کا یو سړی د پاکستان کې پیدا دی، او خدای فیصله دا کړې دي چې دا سړی په امریکې کې مړ کیږي، نه د دې سړی لپاره بل یو سړی پړي کې فیصله وچی سره کا مزدوري نه کې مزرم قتل دا چی سم مزدوري یاره بس ماستر به کرټونه وری راوړې او کې کرټونه اوسه شروع کی. پلار د سکه زما پلار خو ته په اجازهونو کې د سمندري جاز کې رښتیا یاره غ خو زیل ته برازیل ته واغه یاره کا تو سره نه زی یاره ز بل کال بزو سره زما بل کال لاړلو هغه سړی راغلو دلته و د دس مرګری سره رابطه وا چې خو خد نه دی چې ته دلته راشي. چونکه د هغه سړی مرګ په امریکای کې لري د الله رب العزت اسباب څنګه داسي کوي داسي سچل دی کس راوستل دی او دلته نه روخه واستل دی دا خبر اوس واوري دلته. ومنها او کلا الله رب عزت فیصله په دې کائنات کې داسې کیږي ان يقضي الله تعالی بشيء ان شاء الله رب عزت یوشي فیصله کړی دا فيجر ذلك الشيء شيئا اخر، نو یو بل شی دا شی ځان طرف ترا کوي داسې ځکه چې هغه شی په خپل چي دی هغه ځای ته نه رسی، نو بل شی علاوه ته مقرر کی شي دا شی دې طرف ترا کوي چې داسې وشي او داسې وشي او داسې وشي. دا بالکل داسې دی لکه دوه فوجان ټولګیان سره جنگيږي د دې لپاره چې دغه دشمن فوج داسې میدان ته شي کمزې کې چې تا مینونه خخ کړي دي نه ته ترې وتښتې چې هغه دې خورا شي دسې هغه میدان ته راولې چې بیا تبعی ور باندې خورش. نو الله رب العزت د چا د کامیابی او د ناکامی فیصله کله کله داسې کوي چې اسباب مخکې وروستو کې داسې سره.
دی دوج نه عايزانو دی ټول خبرونه یو شی چې موږ تخکاری هغه د اخکاری چې د اسباب د الله رب عزت یو قانون او ضابطه ده دا نه بدلیږي کته ترقی غواړي د اسباب به ته بھرپور استعمالي خود اسباب په دې استعمال کی چې دا حقیقت هیر نشي چې اسباب سره چې کوم پاسورډ کوم رجسٹریشن او کوم تړون او کوم اثر او کوم تار چې تړلې دی هغه بل ځای نه راغلی دی بس صرف دومره خبره ده نو دا عبارت ختموم وخرم نظام اللزوم غیر مرضی څوک چې دغه سیستم ماتوي غیر مرضی دا د الله رب العزت خوښه نه ده کوم نظام چې کائنات کې خدای جاری کړی دی څومره خبره چې موږ وکړه دا خدای ته خوښ نه دی والاصل فيه او بدی کی حقیقی اصل سے دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا قضى الله لعبد ان يموت بارض جعل له اليها حاجه کل شی انسان د مرگ فیصلہ الله رب العزت په یو خاص مزکه باندې او کی نو الله رب العزت د دې سړی په زړه کې حاجت واچي چې ته الته ورشل ته مستحق حاجت پوره شي فكل ذلك نطقت بالاخبار اخبار دا ټول هغه خبرې دي چې په روایت کې موجود دي او اوجبته ضرورت العقل وعقل ومشاهده هم دا خبره مني دي د وژنه دي شینو نه انکار دا سم معقوله خبره نه ده ایزانو دي ټول خبرونه کوم شی چې مونته ثابت شول هغه دا ثابت شول چې ښا د کائنات کې د فیصلو رنگ څه دی دا بالکل داسې خبره ده لکه یو ماشوم د مور په خېټه کې لکه پیدا نه دی او هغه ستا په خبره پوهیږي او څه ذریعې باندې هغه ته وایي چې داسې یو سمندر دی او دلته غرونه دي او دلته جازونه دي د هغه په ذهن کې لږ لږ نقشه جوړه کړي خو ته څه وایي چې د ماشوم داسې پوه شو لکه څنګه چې موږ تاسو پوهیږو وګورو شی نه جواب دا دی چې نه مڼه هغه ماشوم غاړه پیدا شوی نه دی دا کومې خبرې چې موږ وکړلې دا داسې دی لکه د دنیا کې د دنیا په خېټه کې موږ یو او قران مجید یا امام شوالا دلوی رحمت الله علیه د دنیا نه پیدا شوی د موږ ته دا وایي چې بل دنیا د پاره کې دا شي نه داسې داسې کیږي نګه تاسو وایي چې موږ د الله رب عزت فیصلو باندې خبر شول دا داسې داوا در کوم شوم دا وایي چې خا خا مخ ورسو په جندل د پیدایش نه مخ کی دي د وژنه د دې خبرو حقیقت باندې پویدلو لپاره لازم خبره ده چې موږ پیدا شو پیدایش څه مطلب پیدایش معنی ده چې موږ د دنیا د خېټې نه پیدا شو موږ د دنیا په اسبابو کې د دنیا په اسبابو خېټې کې دن نه داسې یو زموږ سترګې پټې دي داسې یو دې د وژنه وایي چې ته به الله رابیدار شې کله چې ته مړ شې او دې د وژنه وایي چې مرګ نه مخکې ځان مړ کا مرګ نه مخکې ځان مړ کولو معنا دا دی چې ته ژوندې اسباب استعمالوي دا منډه تړاو دا د منډې تړې ولې کوې تا ته پته ده چې زما د ژوندې اسبابو سره تړلی دی خو ته چې کله اسبابو نه ماورا سوچ شروع کړې نو اسبابو په دنیا کې تا ځان مړ کړل ځکه ته په دې فیصلو باندې ورسېدلې چې خا د اسباب خو صرف دوکه ده اصل شی خو بل ځای کې دی خو چونکې موږ فیصلې د انساني جسم او شکل او صورت کې د هغه مطابق نه شو کولی چې عالم مثال کې ماته دا شی لیکلی دی ماته څه پته ده په لوح په عالم ارواح کې یا په لوح کې ماته دا شی لیکلی دی ماته څه پته ده زما فیصلې به د دې اسبابو په دایري کې وي او دا زمون خوشکسمتی ده چې قرآن و مجید او احادیث هم د اسبابو په دایري کې موږ ته وایي چې دا کار ته کوه دا کار ته مه کوه نه زمونږ اسلام د اسبابو اثراتو مخالفت طرف ته موږ نه راغب کوي چې موږ په دې خبره پوهیږو چې دا زار خو مړ کول کوي او تا ته قرآن دا وایي چې اوسکا او زار اوسکا موږ ته پته چې دا اوبه ډبول کوي تا ته قرآن وایي چې نه نه اوبه ته اوبه ته ودانګه او یا ور سوځول کوي قرآن موږ ته دا وایي چې ور ته ودانګه نه ځکه الله رب عزت کوم تعلیمات شری هغه د اسبابو د اثراتو عین مطابق دي نو دا ټوله خبره دي د وژنه وشواله چې موږ ته دا هم پته ولګیږي چې د اسبابو سره اثرات خدای ولی تړلي دي او موږ ته دا هم پته ولګیږي چې مؤثر حقیقي او متصرف حقیقي دا د الله رب عزت ذات ته او د اسباب شری دا داسې دي لکه د ماشومانو لوبولو لپاره ترنګونه مختلف جوړ کړي او ماشومان خوشحالي کې ولوبي.